د الله سبحانه وتعالى په توفيق سره په دې دوره کې د زمونږ لسم درس دی او په اخرنی درس کې مونږ په صورت البقره کې اتسلوختو نمبر آیت ته رسیدلو او په دې اخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالى د بني اسرائيل بعض خوينه بينول چې هغه د مشرانو بني اسرائيل طریقه و نو الله سبحانه وتعالى دې کې نصيحت کوي هغه يهود ته کم چې کشران دي او بل مونږ ته پکې نصیحت ته چې تاسو د یهودو د طریقو نه ځان لرې ساتئ. بعض بد صفات د دې یهودو په دې مشرانو کې او بعض په دې کشرانو کې دي چې د هغې تذکره هم را روانه ده. په دې نهه څلوېښت نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی نعمتونه را یادوي د یهودو ته چې تاسو سره ما دا احسانات کړي او دا خبره مونږ پرون بیان کړه چې په مشرانو باندې احسان ده په کشرانو احسان دی. نو په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وإذ نجيناكم من آل فرعون أو كلت من قتاس خلاص كليد فرعون ياننا آل فرعون طول فرعون يانت مراد ودي مشرت إلى فرعون أو فرعون بسل كي أغتشت بويلك يدوتي بمصر بباتشايكا ولا ناغت بفرعون او دا فرعون چې لیکم چې مشهور دی چې هغه د دعوه د ربوبیت کړې وه چې زه رب یمه او د موسی علیه السلام په مقابله کې و نو د ده په نوم کې اختلاف دی چې د ده څه نوم و. بعض تفسیرونو والا او سیرتونو والا لیکي چې د ده نوم ولید و ولید بن مصعب الغرز دا چې دی مشهور په دغه باندې چې دا فرعون دی او کله چې فرعون وویلی شي نو ډایرکت ذهن هم دغه غټ فرعون ته ځي چې هغه د موسی علیه السلام په مقابله کې اوس الله بني اسرائیلو ته په دې خطاب کې بعض نعمتونه شماري و یو نعمت دا دی چې ما تاسو خلاص کړي وي د فرعونیانو نه يسومونكم سوء العذاب رسول بيتا ستا بد بد عذابنا قسم قسم عذابنا با فرعون چلی دی بنی اسرائیل تور کول او دا غی تذکر ان شاء الله تفصیلا غبا پر روان درسونو کی راځي الله دا عذابونو نه بچ کو او دوی کمزوری او الله زور ورکو يذبحون أبناءكم على لول بيزا من استاسو ويستحيون نساءكم أو جندي ببري خودي زنان استاسو على لول بيزا من دبني إسرائيل جنكي بي جندي ببري خودي دو بيري فرعون چې د بنی اسرائیل زامن لاله کړي دوه پیر یو پیر کله چې دا خبر ورکړی شو چې د سی والک په پیدا کې یو بنی اسرائیلو کې چې دا غدل سه استاد بچي دا به ختمي نغام ورکو چې بس الکان ولا الک او دویم چې کله خبرې ترې شو د فرعون او د موسی په منځ کې علیه السلام
نو بیا دا امر وکړو چې د زامن ور حلال کړي، جنکۍ به پرېښودې او هغه د هغو سره به هم داسې کار کوو چې د بې حیایي کار به یې کوو، او کورونو ته به ورکړو، هر زنانه به یې کته چې د دې په خېټه بچی شتي او که نه کالک به وي، هغه به حلال کړو. او کفر او کافران کې څه هر څه وکړي هو چې الله یو قوم تبا کول غواړي نو نشي بچ کولی. دوی به هلکانه رالول چې هلک پیدا نشي موسی علیه السلام. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم، او په دې نجات کې انعام د طرف در استاسونه لوی لوی انعام الله سبحانه وتعالی په تاسو باندې کړی چې دا کامیابي تاسو له درکړې. وإذ فرقنا بكم البحر، او کله چې جدا کو موږ ستاسو د بچ کولو دپاره دریاب. د دې واقعه به تفصیلا راشي چې کله فرعون ته پته ولګېده چې د موسی علیه السلام راته د حالات خرابوي او د دې خبرې خو حق خبرې خلک یې مني، نو ورته یې زه صحیح د بني اسرائیل بوزم، هغوی زه دوی بوزم، الله ورته د شپې بوزم. په منځ کې بیا دوی په ذهن کې رالو چې دا خو موږ ورته چې لاړ شي، خلک راټول بوت کړو، بیا پسې دوی روان شو. نو بحر قلزم هغه دریاب چې کله هلته دوی ورسېدو، الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام ته ویته له موسی راواچوی دریاب ته، نو په کې وچه لار ووت او دواړو طرفونو ته د اوبه ودرېدې د غرونو په شان، دوی به کې تیر شو. چې فرعونیان ول راغلو، الله سبحانه وتعالی بیا هغه دریاب یې وکړو، هغه لارې ته ختمه کړه. نو دې ځکو ته الله رایادې وي، هغه نعمت خو هم رایاد کوي که نه، چې ما ستاسو د بچ کولو دپاره دریاب چې دینه په کې ما لار ویستې. فأنجيناكم بس خلاص مكليتاسو وأغرقنا آل فرعون، أو غرق مكل الفرعونيان وأنتم تنظرون، أو تاسو ورتكتل. نو ديزي كدو فايديد وحكمتنا يودا چې په مرګونو کې سخت مرګ هغه دغه مرګ دی چې انسان په اوبو کې ډوب شي، دا ډېر سخت مرګ دی، خو ډېر مشکل دی انسان نه سه وځي. الله سبحانه وتعالی دا مرګ دغه انسان ته نصیب کړو چې هغه د ربوبیت دعوه کړې وه، سخت مرګ یې ورته ورکړو. که اوس سړي په ذهن کې راشي چې یلبله دا عذاب و دغه او دومره غټ کافر نه، داسې معمولي عذاب خو نه دی، ځکه چې دا سخت مرګ دی چې اوبو کې یو سړی ډوب شي او له دې نه دا سا وځي، ډېر په مشکله ته وځي. الله دې موږ داسې مرګ نه ساتي. دویمه فایده دې ځکه یو د دشمن تباه کېده دا نعمت، او د تباهي په وخت کې دشمن ته کته دا دویم نعمت. نو دې ځکو ته الله وایي چې یو نعمت خو مې دا وکړو چې واغرقنا آل فرعون، نو دویم نعمت بیا دا و چې وانتم تنظرون، تاسو ورته کتل په هغه وخت کې. په سورة یونس کې به راشي انشاءالله چې الله سبحانه وتعالی د فرعون هغه جسم هغه هم د اوبو د سر ته راوخېجو، چې دې د عبرت نښه وګرځي، او بله دا چې د بني اسرائیلو ویني نو خوشحاله به شي. هلته به انشاءالله كم نور خبري چې دې سره تعلق ساتي هغه بهلته ذکر کوو. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة، او کله چې موږ وعده وکړه د موسی علیه السلام سره د څلوېښتو شپو، دا په میدان تیه کې صحرا سینا کې، انشاءالله دا به مخې ته راځي چې موسی علیه السلام دوی ته وویل څه وکړي، ویننه وزي فلسطین ته جهاد وکړي،
جنگو کې هلته چې کوم قوم دی هلته ډېر خطرناک قوم و عمالقه نو دوی وي مونږ د هغو نه یېرېږو ته ځه او ستا رب دي چې تاسو جهادونه کوئ مونږ جهاد نه کوو الله بې دا سزا راوسته چې دوی په میدان تیه کې حیران پاتې شو د څو کالو لپاره څلوېښتو کالو لپاره په دغه میدان کې دوی پراته څلوېښت کاله په دغه ځای کې پراته نو بیا الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام راوغوښتو تور غر ته چې هغه له کتاب ورکي چې د بني اسرائیل پې عمل کوي سبحان الله دا الله څومره غټ نعمت ته چې امت ته کتاب ورکي ستاسو سوچ وکړئ که دا قرآن نه وي د پیغمبر نه وي زموږ به څه ژوند زناورو په شان ژوند به زموږ کې دا څه چې موږ پېژندلي دي چې دا حق دی او دا باطل دی او دا د سړیتوب کار دی او دا د سړیتوب کار نه دی دا د دین د لاسه یعنی داسې داسې انجینران او ډاکټران او غټ غټ تعلیم یافته به ویني چې د عقل بین پکې نه عقل ادب دا هر سره دین نه زده کېږي الله داسې یو کتاب موږ راکړی چې هغه زموږ د ژوند دپاره قانون دی پوره کامل قانون دی د الف نه د یا پورې څه مشکل راځي دلته ورځه تاسو سوچ وکړئ که دا کتاب نه وي دا پیغمبر نه وي زموږ د دې مسلو به څه کې دی څنګه ژوند به مونږ تېرولی په څه طریقه به مونږ تېرولی او د دې عقیدې د لاسه زموږ هغه ژوند تېرېږي او په ښه طریقې سره تېرېږي په دې امید یو چې الله سره ملاقات کوو جنت ته به ځو د دې هر څه به الله اجر راکړي او که دا عقیده تا سره نه وي تا به څه ژوند تېرولی ځکه غالباً مخلوق چې په دې انسانان چې په دې ځمکه اوسېږي د دوی څه نه څه عقیده شته دوی د عقیدې نه بغیر ژوند نه تېرېږي او هغه لږ خلک دي چې هغه وایي چې هېڅ هم نشته موږ دا نه وایو چې عقیدې برابر دي خو عقیدې شته اگر که هغه عقیدې د هغوی خراب وي خو یو عقیدې په رڼا کې ژوند تېروي که هندوان دي که سیکان دي که بودیان دي که یهود دي که نصارا دي که هر قسم قوم دی خو د یو عقیدې په رڼا کې هغوی په دې دنیا کې ژوند تېروي نو دا د الله نعمت دی د عقیده او د دین چې هغه ژوند تېرول موږ ته اسان شي نو الله سبحانه وتعالی موسی علیه السلام راوغوښت وی راشي او کتاب والا چې دوی خو ژوند تېروي که نه طریقې زده کړي ډېر شپې وې لس پسې زیاتې شوې نو څو شوې څلوېښت شپې هلته ول الله سبحانه وتعالی تورات ورکړو نو دې کې یو فائدہ غدا چې بس خلک دا وی وي په تبلیغ کې سلوي خورزي خاص کول د دې ځنه ثابتي چې موسی علیه السلام سلوي خورزو له تلو نو دا استدلال د دې ځنه غلط دا غي وجه درې چې موږ سره زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم شته ته سره هغه ته ټوپ وایي یو خبره ده ولې پیغمبر تبلیغ نه لیکره کړی دی صحابه کرام تبلیغ کړی د اوسه پورې امت لګیا تبلیغ کوي نو څه ضرورت دی چې تر دغه ځای نه دلیل نیسي چې موسی علیه السلام څلوېښت ورځې له تلې رسول سلام طریقه وګوره که هغه څلوېښت ورځې خاص کړي یو صحیح ده که هغه نه خاص کړي به پرېږده عام دعوت کوه ورځې ولمه خاص کوه که دېرشت وو که پنځوس که شپېته که سل که یوه که دوه هر سوچ دویمه ده دته د دې څلوېښت ورځو چا ویلي دي الله ورته ویلي دي خو الله په حکم تلی درې به هغه کتاب اغوستو له تلی څه تبلیغ له خو نه دی تلی او کتاب اغوستو له تلی نو دې ځینې استدلال کول دا ډېره لرې خبره ده او دلیل دی په دې باندې چې په دې خبره دلیل نشته ځکه دومره لرې د دلیل لپاره لاړه نو دعوت او تبلیغ دا به کیخ و بغیر د ورځو د خاص کولو نه ورځې به نه خاص کړي موسی علیه السلام چې کله لاړو څلوېښتو شپو له دوی یو بل ناروا کار وکړو دا ناشنا قوم تېر شوی د بني اسرائیل یعنی ناشنا ناشنا کارونه دوی کړي د الله قسمه قسم نافرمانیانې هیلې د هر سره روان دي
نو دې کار ته وګوره. ثم اتخذتم العجل من بعدي بیا تاسو ونیو وسخې په عبادت سره وروستو د تک د موسی علیه السلام نه یوسخي بندگی شروع کړه. دا مشوره چا ورکړه؟ سامیری. دوی نه دوی کاله وغیرہ جمع کړ د دوی سره سره زر پاتو د قبطیانو د مصریانو. نو سامیری وته چې ګوره دا خو بل عذاب دی چې تاسو پردي سره راوړي دي او کاله م راوړې روي باسې ټول دوی ټول لا واغست او د هغې نه بیا یو سخی جوړ کړو او په هغه سخي کې هغه خاوره واچوله چې کوم خاوره د جبریل علیه السلام د استخپې لاندې راغلې وو. د هغې نه به یو اواز راووت چې اواز راوت بس وي سخي ده که دغه دی که اواز خو ترې ووت. دا چې د الله سره تعلق نه دی په معمولي معمولي خبرو دوکې کېږي یاره پلانې به منې غټ بزرګ دی غټ ولي الله دی وي او دا پیر دی او دا پلانې ولې لکه څه چې ویله سینې ایسي دننه کېږي او بهر کېږي. نو اوس د دې رسې دی متاثره شو چې سینې بهر ته راوځي او دننه ایسي یا دغه هغه چل غوندې کې چې بوشي د صوفیې چې په ځان باندې کوي ټوپونه موپونه چې وګوره وي د وجد کې راځي. نو دا قبر پرس او دا صوفیانو د خلک ته معمولي خبرې نه څه شي متاثره شي الله پرېږدي قبر له ورلو او خاوره له واسه بینې کړه خوشبو راځي ښه نو اوس څه وکړو خوشبو راځي بدې کې پرې اوسي دلته شروع کې د الله بندګي پاتې شو ولې ځکه چې د قبر نه خوشبو راله او چې خوشبو راله خو څه چل دی دلته. دغه شان بني اسرائیلو چې کله سخی جوړ کړو خاوره به ور واچول د هغې نه اواز راوچ اواز راوتو بس ویده کې کمال دی اواز ترې ووتو بس پرې ووتووت. وأنتم ظالمون أو تاسو ظلم كون كوي غير ظلم داري جي إنسان دا الله سر شرك. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك بيا منغا ما في وكرة تاسو تورست ددي كارنا لعلكم تشكرون د دې د پاره چې شکر وباسئ. څومره غټه نعمت په الله وکړه چې دومره غټه ګناه وکړه او الله ورته ګناه څه کړه هغه ورته معاف کړه په څه طریقه معاف کړه او هغه روان آیت کې راځي یا دوه آیته بعد بل نعمت چې الله غوله ورکړه. وإذ آتينا موسى الكتاب او کله چې ورکو منګه موسی علیه السلام ته کتاب کوم کتاب تورات والفرقان او فرق کوونکې د حق او د باطل په منځ کې فرق کوونکې نو اکثر مفسرین وایي چې هلته مراد معجزې دي. نو الله ورکو موسی علیه السلام ته تورات د هغې سره ورکړې قسمه قسم معجزې لعلکم تهتدون د دې د پاره چې تاسو هدایت ومومئ. څومره رحم او کرم د الله سبحانه وتعالی په دې بني اسرائیلو باندې چې صرف د موسی علیه السلام کتاب نه دی تورات د هغې سره سره معجزې هم ورکړ داسې معجزې چې هغه فرق راولي د حق او د باطل په منځ کې د هغې باوجود دوی د هدایت لار راونیوه. وإذ قال موسى لقومه او کله چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم ای قوم زما انکم ظلمتم انفسکم یقینا تاسو ظلم کړی دی په خپلو ځانونو باتخاذکم العجل په سبب د نیولو ستاسو سخي لره په عبادت سره دا ظلم کړی. فتوبوا الى باريكم بس توبوا بسيخ بالخالق تا خالق تا گور دټه کې وته دي سوتونی چې توبوا بسي رجوع کې الله ته خالق
اشاره دې چې هغه پیدا کړی تاسو به څنګه سخته پرېوتئ؟ دومره نعمتونه فرعون یې تباه کړو، تاسو د هغه نه بچ کړئ، هغه ظلمونو نه بچ شو. او سبحان الله دا فایده مخې ته راغلې یاد ساتئ، کم دریاب چې فرعون تباه کړی هماغه دریاب کې موسی علیه السلام بچ پاتې شوی. مور صندوق ته واچو ماشومو او روغ رمټ پاتې شو. او هغه غټ فرعون، هغه زورور انسان، هغه چې ورته ولیدو هغه تباه شو. دلیل دی په دې باندې چې د الله سره رابطه مضبوط پکار ده، چې الله دې ساتي نو په هره طریقه دې ساتلی شي، چې الله دې نه ساتي نو هیڅوک دې نه شي ساتلی. دا ماشومو خو الله ساتو، دغه زورور بچاو الله تباه کوو الله نه ساتو، نو دې څوک نه وو چې دې ساتلی وای. بدغه ذکر دوی بچ کړی د یو فائدې یې د ساتي، حالانکه دواړه چې دی سړي دواړه دریابونه دي، دواړه دلته بحر ته کې، هلته بحر دی. دې بحر کې ماشوم بچ کیږي او دلته بحر کې یو ضرور بچا تباه کیږي، نو دا یو فائده شو. بله خبره مخې ته راغله ده، څلوېښت ورځې چې موسی علیه السلام تللی و کوی تور ته، نو د هغې په باره کې بعض مفسرین وایي چې دا د ذوالقعدې میاشت او لس ورځې د ذوالحجې، نو ټولې څو شوې؟ څلوېښت ورځې. ذوالقعدې میاشت او لس ورځې د ذوالحجې. او دې آیت کې د 155 نمبر آیت کې الله وایي چې موسی علیه السلام خپل قوم ته وایي چې قوم تاسو ظلم کړی دی، چې راسخې ونیو د عبادت لپاره، نو توبه وباسئ خپل خالق ته. د توبې طریقه څه ده؟ فاقتلوا انفسکم، نو وجنئ خپل ځانونه. همیشه ګوره، د هغو دپاره په توبه کې دا شرط نه و، دا صرف دغه ټیم کې دا شرط و. که تاسو توبه وباسئ نو څه به کوئ؟ ځانونه به وجنئ. د الله امتحان. نو بعض علما وایي چې دوی اراده وکړه د وجلو، الله معاف کړو، نو یعنی یو بلې نه دي وجلي. او عام مفسرین دا خبره کوي چې الله په دوی تیاره راوسته او دوی د یو بل په وجلو باندې شروع کړو، نو دنیا خلق تقریبا بعض سیرتونو په زرګاو ذکر کړي دي، او بعض مفسرین چې په دغه یو ورځ کې په زرګاو کسان ووجلی شو. بیا په الله سبحانه وتعالی رحم وکړو، ورته اعلان یې وکړو چې ما ستاسو توبه قبوله کړې ده. وسوی الله ذلکم خیر لکم، دا کار غوره دی ستاسو دپاره، عند باریکم، په نزد خالق ستاسو، فتاب علیکم، نو الله توبه قبوله کړه ستاسو. دا بل الله رحم چې دوی وجل شروع کړو، الله معافي راولېږله، چې دا باقي خلک څه شو؟ دا معاف شو. کم چې ووجلی شو هغوی معاف شو، ټول معاف شو. انه هو التواب الرحيم، یقینا الله ډیر توبه قبلونکی مهربان دی. بل ناشنا خبره ده دوی، دا حقیقت الله بیانی مونږ ته، نو دا خبرې خو مونږ په هغه ټیم کې نه وو، بلکې الله خپل پیغمبر ته وایي. رب شي په سورت القصص کې چې الله دا واقعه بیانی چې موسی علیه السلام روانو د ونې له طرف نه وته اواز وشو، بیا الله خپل پیغمبر ته وایي، پیغمبر ته نه وي په هغه ځای کې. دا خو مونږ تا ته بیانو خبرې د غیب، په هغه ټیم کې ته نه وي، کوم ټیم کې چې موسی علیه السلام ته اواز کېدو. او په هغه ټیم کې پیغمبر ته نه وي کله چې د یوسف علیه السلام وروڼو چل جوړ کړی و یوسف علیه السلام ته، او په هغه ټیم کې ته نه وي پیغمبر کله چې په دې خبره باندې جګړه وه چې د مریم کفالت به څوک کوي. نو دا ټول د قرآن د رښتینوالي د دلایل دي چې دا خبرې د کومې چې دې قرآن کې دغه بني اسرائیل
د يهودو نه سرايم مني چې دي شي مونږ ته څنګه بیان شو مونږ رب العالمين بیان دا ټول درایلی د لاله کتاب د رښتینوالي اوس دې کار ته دوی ګوره و اذ قلتم او کله چې تاسو وی د مدینه يهودو خدا خبر نه ده کړې مشرانو کړې ده نو لکه تاسو چې کړې ده د یو کس له لاسه بیا ګوره ټول خلک یادیږي ځکه خلک ووي چې ته غلط کار ونه کړې بیا به مشرانو ته خلک طعنه ورکوي یا به کشرانو نه خلک طعنه ورکوي چې ستاسو مشرانو دا چل کړی خو دا طعنه به اله نه ورکړی کېدی دوی ته چې دوی د دغه خبرو نه انکار کړی دی چې دا خبرې زموږ مشرانو کړي دي خو غلط یې کړي خو دوی په هغې راضي پاتې شو نو چې کله دوی په هغې باندې راضي پاتې شو نو الله دوی ته مو وویل تاسو دا کار کړی دی دوی په دې خبرو راضي وَإِذْ قُلْتُمْ أَوْ كَلَتِ وِتَاسُ يَا مُوسَى أَيْ مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ هِجَّرِ مَنْ بَتَابًا دِيمًا نَرَوْلُ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً تَرْدِيكِ مَنْ قَوِنْ وَاللَّا لَرَخْكَارًا دوما زالي موسى عليه السلام چې کله واپس راغی نو ما د الله سره خبرې وکړې دا کتاب راکړو دوی خا خا دا دسې ومنوس که الله را ښکاره شو موږ به خپلو سترګو وینو بیا به ستا خبره ومنو هسې نه منو ستا خبره دا خبره د کفر وه خو دوی پرې کافران نه شو ولې جاهلان علم ورسره نه نو دې چې دا فایده ده ساتي د کفر دا ټاپه هر چا له مه راچوئ نن سبا غټ مرض د دې تکفیر دا مسله ده سورة الناس تلاوت به نشي کولی او د فتوو ټاکو به یې دومره فتوې لګوي دومره چې د هر څه نه پکې خلاص شي حالانکه رسول صلی الله علیه وسلم وایي څومره خطرناکه خبره ده چې چا خپل ورور ته وایي مسلمان ته چې ای کافره نو که دا خبره په هغه باندې برابر و صحیح ده که برابر نه و په ده باندې واپس راغله د کفر دا فتوی لګول در چا کار دی د علماو او به علماو کې مخدر سخین او علماو کار دی موږ دا باز دغه ته ناست دي اوس که دا خبره داسې څوک وکړي چې زه نه منم دا خبره چې څوک ورمې الله نه یې لیدلی نو دا تفصیل خو بیا علماو ته معلوم دی خو دغه فتوو د دې ماشین نه تپوس کوه ته څه وایې او چې دا کافر نه نو چې څوک وته کافر نه وي هغه هم کافر دی تا فتوا نه ده چې دی کافر دی چې څوک دې کار ته کفر نه وي هغه هم کافر دی وایي صبر وکړه چې پوره علاج ور وکړو موږ په دې کوشش باندې ستړي شو چې دا کافران راوړو څه ته اسلام ته او دې کور کې ناستې خپل په خپل باندې اچولې دي چې د مسلمانان په څه طریقه دې اسلام نه وباسو د کفر فتوی لګولو لپاره په یو خاص سړي باندې د دې لپاره موانع دي شروط دي ته به ګورې چې دا شروط شتي که نه دا موانع په دې سړي کې شتي او که نه نو یو مانع هغه جهل دی که دا سړی جاهلي په دې باندې دی نه کافر کېږي پوه به کي حجت پرې قایم شو پوه شو د هغې نه بعد یې کوله بیا کافر کېږي لکه صحابه کرامو په یو ونه باندې تېرېدو هغه ونې ته به مشرکینو خپل اسلحه اچوله د برکت دپاره صحابه کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته رسول الله زموږ د پاره دې یو ونه جوړک ذات انوات چې موږ وته د خپل اصلاحات رسول الله ته غوسه شو او په یو کلو چې خبره غلطه کړې خدای وته نه تاسو کافران شو ولي ځکه جواب به مسله نه نو پو نه الحمدلله زمونږ منهج غدا نه لري چې د کفر ټاپې لګو په خلکو باندې کافر دی او مرتد دی او داد دی او دغه د زمونږ منهج نه الحمدلله نو دې مسلې کې ډېر احتیاط کوي ډېر زیات احتیاط کوي د ډایرکټ دې سیول چې بلکې زموږ د پښتانه په دې مسلو کې دومره بې احتیاطي کوي دا نه وایي چې پلانې کافر دی وایي د پلانې نه یهود ښه دي دا ټکې مې چې ته اورېدلي که نه د دې پلانې ملک نه او د پلانې قوم نه او د دې مسلمان هندوان تې ښه دي مړه نه هندو نه دی هندوان تې
خدي ده دي غټ خبره چې هندو دی ان الله نه ير په کار تر الله بندگان دي ته څنګه دوه مزر دوی دی اسلام له وباسي او بل دستا کار نه دی ته خپل کار د خپل عبادتو سره ساته دا کار پرېږده هغه چاته چې له چا دا کار دی د دې دره سره فساد جوړیږي او امت ګډوډ شي الله دې د دې قسم فتنو نه موږ په امان کې ساتي دوی دا خبره وکړه وایي چې څو پورې موږ الله نه لیدلی موږ نه ستا خبره نه منو فأخذتكم الصاعقة ونوي تاسو تندر وأنتم تنظرون أو تاسو كتل دي سيما دي چه داغا ويا كسان دي چه موسى عليه السلام زان سر بولي ودى توبه دا پارا وي دوی دا خبره کلي وا چه من دا وقت پوري ستا دا خبره نمونو چه سو پوري سو بوری ملانی دیده اللہ پی دغا سزا را وست چه تندر پی دوی منی را گا دوی ملشو پول ملشو او دیو کو تا کتل دغا ویا کسان چی ملکی دوی دوی طولو تا کتل موسیٰ علیہ السلام بیا دعا گانی و وقتی چی اللہ دخو پا دوی که غنیکان خلق و مشاران و قوم لبزس جواب ورکوم و قمقلان و دیسو دا نبيا الله سبحانه وتعالى رجوان ديكم ثم بعثناكم من بعد موتكم بيا من رجوان ديك لي ورستو دا مرق ستاسونا دايت ساتيك دا آغا مرق نده كم جي عام مرق دي زكيش دا غينا بعد سوق دي دنيا توابس نشيرات لخو دايو دينا پارا الله دا سزا ورکي جي دوي عبرت واخلية دينا بل احساس وطوشي جي الله مغلا سمرغت نعمت راكو لعلكم تشكرون دا دي دا پارا چي تاسو شكر دا كي دا دي زين اندازو لگوي چي دا رسول صلى الله عليه وسلم ملگري سنگو دا سنگو الله سبحانه وتعالى دي خبال پیغمبر لسنگ ملگري ورکڑو صحابة کرام چي رسول صلى الله عليه وسلم بخبرك كولا غطولو بسرونا تيت نيولو او چې سبه وي د یو بل نه به مخکې کېدو چې به د یو موږ عمل کوو بل موږ به عمل کوو ناشنا قربانیان یې هغه ورکړي او دا د موسی علیه السلام ملګري دي نو هر پیغمبر له الله ملګري ورکړي دي او په پیغمبرانو کې هغه پیغمبر چې هغه له الله غوره ملګري ورکړي دي هغه څوک دی هغه رسول صلی الله علیه وسلم دی الله سبحانه وتعالى لي وسوس وملاقات بجنة كيوكي نبل نعمت الله غورا ودوي ظلم تغورا وظللنا عليكم الغمام او صور اكري منغا بتا سبان دي وريزي وظللنا عليكم الغمام او وريزي من بتا سبان الله ويصور اكري داب ميدان تيهك وصحراء سيناكي دا نری وریزی اللہ را وستدی دا پارا چی با دوی بانی نور آقا دیسی نلگی چی دوی تنگی دا پی اللہ سوری جوڑ کو وانزلنا علیکم المن والسلوان او راولی اگل منگا پتا سبان دی ترنج بینا و ملزان تیار خوراک برا تو ملزان بو نو بیا تورنجبین د ګبین نه زیات خوږ د پیو نه زیات سپین نو دا ملزان به وخوړو سره کړي بیا پسې دا وخوړو دا خواږه او چې دوی به راپاسېدو هر سهار به تازه رزق راتو په دې ونو به دا تورنجبین دا به پراته خو د الله امتحان ناشنا امتحاني الله ورته دا ویلو چې خوري سکي چې څومره خوري خو جمع کوي به نه چی دا دا سبا دا پارا شو دا سبا دا پارا شو جمعی دا کار بنا کوئی او دی ظالمانو پا جمع کول اللہ چی رکم کار نمونا کلی واغی شو روکو پا دی دمر نعمتونو که با دلی گیاو دا با یخودو دا سبا دا پار او دا بل سبا دا پار کلو من طیبات ما رزقناکم خوری دا پاک آغا سنا چی منگ در کلی دی تاسو تا اللہ ورطی خوری و جمع کوئی بینا اوی ظلموکو وما ظلمونا او اوی ظلم نوکڑے پا منگ بانی
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مگر اغوی پزانونو خپلو ظلم کو اللہ سر ظلم نکی دی کی دا فائدہ دے ساتی چکر تا دا اللہ بندگی نکی نگر اللہ تا سا نقصان نمیلوی فائدہ و نقصان پول آغا آغا ستا خپل دا یہ نسلی دا اللہ عبادت کی تبا چی واللہ احسانو کو می کوا چیز باتی او دی سوی چی پا اللہ می احسانو کو دا سر ایک قوم اللہ تا ہی ضرورت نشتی کدی اکڑا فائدہ ستا دا کدی اکڑا نقصان آغا ستا دا بل کارتر دوی گورا وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ او کلا چی منگوی ننو زیدی کلیتا کم کلی نا کم کلی میدانی تیتا ننو زید بیت المقدس فلسطین دیو تاول برون ننواتو کلا چی وطا چاوی لیو موسیٰ علیہ السلام سلویخ کالو لیتا پاتی که موسیٰ علیہ السلام تلار بیدا یوشع بن نون علیہ السلام باوخ که غب پیغمبرو اللہ دویتا یوی ننوزی نا نعمت والا ورکو اللہ ورطا یوی ننوزی دی کلی تا خوری اسکی پراخ خویو امر وطا اللہ وکو دی ظالمانو پاغی کم چلینو دو کی دلاکی وکلی یعنی کم کم عیب بتا دا بنی اسرائیل و بیانے دا دیسی امت دوی دا تاریخ تا موس بس یهود بس خو کی دا مسلمانانو سا او سب یهود خیر خواد چی دا مسلمانانو او سب ملگر تیابو کی دا غوی سر دوی تاریخ دا دی دو کون رکت فکلو منا حیث شئتم رغدا نخری داغین کمزے کی جستاسو خوخی پراخا وَدُخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا او ننوزی پا درواز باندی سجده کون کی عجزیو کی اللہ در دالا قدر کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا مکی تا ننواتو مکی چی کلا فتح کلا نو دا سری بلکل تیت کلا دا عجزی دا نو دویتم دیسی ویلی شویتا سودا چلو کی بل دا کارو کئی وَقُولُوا حِطَّةً أَوَّي تَكَيْدَ حِطَّةً اللَّهُ تُوِيدَ تَكَيْوَي دا لفظ دا غودة پار يو ذكر بو چا اللَّهُ تُوِيدَ تَكَيْوَي پا ديكي دا اللَّهُ حِكْمَتْ تَجِدَ تَكَيْوَتُوخ او كتاسو دي شوكرا اللَّهُ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ مَنْ بَوْبَ خُتَاسُ تَا گُنَاوْنَ اسْتَاسُ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ او زرده چی منگ با دیر کو نیک عملو لرا اجرنو بولا دیر ورکو توفیق بولا ورکو فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا بس بدل کرا کسانو چی ظلمی کرده ده قَوْلًا وِنَا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ پا غیر داغی وینا باندی چی ویلی شوی ودویتا کم وینا چو تا ویلشی و آغی بدرکڑا او دیسی وینا اکڑا چی دا غی ورطا اللہ نو ویلی اول خود دوی چی ننواتو اللہ و توی سجدی پر شکل ننوزی یعنی ٹیٹ سے عجزیو کئی نو دوی چی داخل شو نو پا دی کناتو بانی اول خود اللہ پا دی حکم پوری مزاقو کو دوی مطا اللہ ویلی چی کم تکے وائی حطا نو دا حطا پا زیبانی با دوی وی حنطا حنط في شعره يا شعيره يعني داوي چې زموږ غنم په کار دي چې په غیبه نه ويخته ولاړي زموږ وربشي په کار دي د بل ټوکو کړه د الله په خبرې پوری دومره ظالمان دي او دومره نعمتونه ول الله ورکړي د الله دي مهرباني ته ورکړي دا انسان به د قیامت په ورځ د الله په مخ کې څه ووایي چې یا الله تا ما له موقع نه ورکړي یا اللہ تا مال نعمت نورا کرے یا اللہ تا مال توفیق نورا کرے دا دمر نعمتون باوجود او دا دوی عمل تا گورا اللہ ویدی ظالمان وغوینا بدل اکر نبید اللہ عذاب پیم را فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا بس
راولیگو منگ پا ظالمانو بانی رجزم من السما بد عذاب دا اسمان دا طرفنا طاعون بیماری پی اللہ راوست او ننکی پی روختی لاغی دل اصلا طول تباو برباد شو بما كانوا يفسقون فدي وجدوينا فرمانك ولا اسبلي خبري توري وإذ استسقى موسى لقومه او كلت وبوخت موسى لسلام دخل القوم دبارا موسى لسلام وبوخت لسلام دخل القوم دبارا دوی جگل شروع کرده وابا صحرای سینا کې چې کله دوی پراته وکړه نو په جګړه د اوبو د لاس او د څو خاندانونو دولس نو چې دولس خاندانونه او قومونه شي او ګودر د دوی یو وي نو د هغې د لاسه به یې جګړې ډېرېږي نو دې ځای کې دا فایده یاد ساتئ چې کله په یو کور کې دننه ډېر رونه اوسېږي او د دوی هر څه شریکی او یو نغره او یو خبرې ټوله نو دوی په منځ کې لازم جګړې راشي نو الله سوی فقل نضرب بعصاك الحجر نو موږ وی اوه په امسا خپلې باندې دغه کاڼې فانفجرت منه اثنتا عشرت عينا نروانی شوی داغینا دولس چینی دولس چینی تروانی شو جگڑا ختم شو نو کل چی ستا پا کور کی جگڑی نختمی گی او بل لاری نئی نو زند مرئی نو منی سی جنامو با قیمت پوری دا غشانی گی اس خبر نده که سره جدایشی سره دا محبت و دا مینی سره چیز امون پخلی جدا شو استازو جدا شو یو بل سر باغ رشته سات شو و زمان بودی خلقو که دو بیماریانی کمی چه مالی دلی اغا دا یا با یوزه و سیگو دیسی چه هر سبا دا علیف نده یا بوری یوی او چه جدا کیگو نو بیا با دیسی جدا کیگو چه دا یو بل جنازی لبنزو و منسکی نو سی چه یا سیده پخلی مخلی جدا شو خرچه مرچه جدا شو نور آغا مین محبت بکو دا یو بل اغرور ولی اخپل ولی رشتا ندیسی نمانی مکلنا کل دا اختلافات و دا ختمی دو بلا لارنی بلا زمان پا دی خلقو که یو دا کار دی چی دا مشکلات بیار اولی او طول دی کست بیانی دیتا نگوری چی دی پا مسافرهی که دی یا دا تس مشکل لی یا غریبی او دا علیف ندی یا پور دا کر دا تلیپون نجوری چی مور تلیپون بند که خزا میراو که چه خزه بند که روری میلاو که او چه روری بند که جو پلاری میلاو که نه ده غریب آخر لیونیش نه ده من که غلطیه نی چه کل ده یو مسئله حل نی حلی بیا داره روزم بمنز که بخمین محبت جدا بشو بس گناه خونه ده یا با جون تیره دیسی چه خودکشی بکه یا با جون تیره ده مین محبت و ده خوشحالو و طول بده یو بسره یو سیگی نو دی که بتا کم جون غوره که ده خودکشهی ده بغوره که ده جون بغوره که کم چی اخی ده مین محبت و ده خوشحالو ده و شریعت تیتام نمه نکه ده فایده دیزن رو گوه تا چه اللہ دولس چینی ورکلی چی دوی جگره نکه دیکی ده وبا پا یو سیگی با خودوی جگره که یو بل بوئی نو اللہ ولی دولس چینی ورکلی چی دیو بسا جگره نکه نو اللہ دی پا من کی اتفاق و اتحاد پیدا کی او اللہ سبحانه وتعالی خصوصا خپل رحم پا پختنو بانی وکی او با کمزی که چی پختانی دی اللہ سبحانه وتعالی خاد و باد لری قد علم کل اناس مشربهم یقینا معلوم و هر یو دلی تا خپل زید گودر خپل زید و تا معلوم و هر یو تا اسکو زید گودر زید و تا معلوم اللہ ورتوی كلوا واشربوا من رزق الله خري وسكيد رزق دلانا ولا تعثوا في الأرض مفسدين
او مگر زی پزمک کی فساد کون کی دا نصیحت و تا اللہ اوکو دا دید پارا چو اس یو سڑے دے خوراک کیو تسے ملاوی گی منو سلوا اوبا تازه اوبا دا گرٹی نروزیو چین دا دیس کی او کاری نیشتے وزوان لکتے نو فساد بکی کنا اللہ ورطا نصیحتو کی جگر فسادی نو بنا کوئی دا بیروزگار سلے چی دے سورانی کی لیگی اکثر بیچی زوانانی کتا سو خیال کردی چی کم سلے دیسی دیر مالدار ای او بچو تے دا مزدوری زورت نئی مردی کور دا زوانان اکثر دیسی پا گڑ وڑو لارو کردی ولی جاکی سکاری نیشتی نیمتون دیر دی او سکار نیسی جدی بگی مصروب شی نو بی ادغا کار دی چی بودی گڑ وڑو کردی نو اللہ و تا نصیحتو کجی سیده نیمتون خوشتی ہو تاسو با فسادو ننکوی دی بل کار دی گور سن اشنا خلکو وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى أَوْ كَلَچِ تَسُوْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ هِچَّرِ مَنْغَ سَبَرْنَ كَوْبَ يَوْ قِسَمْ خُرَاكُ بَانْدِ منتو یرا دے تورن جبینو دے منازانو زروو منتو دا خوراک زمانگ ندے خواہ رالو با موسیٰ علیہ السلام بس اغتے بے خانو آغا سوکی فَدْعُوا لَنَا رَبَّكَ بس دعاو والا زمان دا پارا دخپل ربنا تا بیده بیده سنگ بیده بیده دعاو والا دخپل ربنا سدعاو والی يخرج لنا مما تنبت الارض چرا او باسی منگ لرد آغا سنا چرا زرغنی از مکا من بقلها دسبزیانونا وقثائها او بادرنگ داغینا وفومها او دوگ داغینا وعدسها او ددالون داغینا وبصلها او دپیازو داغینا موسیٰ علیہ السلام را جواب ورکو قالوا موسى عليه السلام أتستبدلون أي تاسو ببدل كي أخلي الذي هو أدنى أغشيت أغمى مولد بالذي هو خير ومقابل داغشيك تغدير ورد ناشنا خلق منغ تنشيو منغ زوخ بلا كروندك وخ بلا كاركو نوزده قمقلان ندي چی دا ملزان و دا گبین و ترنجمین با مقابله که دوی دال غواره او بادرنگ و اوگا و بده بسن خطی دوز دوی حل لی چی دوم را خیستری زق تازه دا اسمان نرا کزی او دوی زمان دا پا کارده موسیٰ علیہ السلام و توی دا استاسو کارده چی معمولی شه اخلی او غورش پریده احبیتو مصر نکشی او خارتا لارشی او خارتا دا خوب عرضی که ملوی او یاد مصر نمطلب دا غا مصر ملک ده چی دا خوصدو مغت خبر نه چیزی اللہ تغیم سی چلو کئی لارشی مصر فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ